پورو زړه زما سلام دې قسم دې یار او برای مهرباني دا کم چې په دې ګور کې لکه زما بشان کنه د مسافر سره ډیره گزاره کوم پرې سوال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الګ دې پاکستانیانو افغانستانیانو دا کم چې په دې ګور دې دوی ته ویم کنه چې دې مسافر سره ډیره گزاره کوي دا به خمر واغس او چې زه خو زیاده سي زیاده 21 ورځې زما و یقین په الله او کا یقین په الله او کا چې د مسافر سره د زما سلام دې قسم دې یار او برای مهرباني دا کم چې په دې ګور کې لکه زما بشان کنه د مسافر سره ډیره گزاره کوي دا به خو سره خور یار مولانا زه د کور راوتم یقین وکړ بس کاغذات چې مې کتل راځي دې ناس زیات مسافر الله ټول په دې خپل وطن د ډیر شتو سره شتکا او که بیا هم په دې نصیب کې دا مسافري کنه نو الله دې د عافیت مسافر درکړي. ستاسو په غم کې مشرک یو ښه ما ته اوس پته ولګېدا چې ډېر غم دی خو ځا الله مړه ته خوشحاله ساتي صحتمند چې کله یې کنه نو مزدوري به وکړي د الله نه خوشحالي کوي چې الله جل شانو تاسو له صحت درکړي او یوازې مونځ او داس عبادت نه دی دا ګټه کول او دا حلال رزق د خپلو بچو لپاره دا هم بهترین عبادت دی. صحیح ده خو یار نن خو ما باندې ظالم پرشر دی یقین وکړه بس الله مړه ته خوشحاله ساتي. صحیح ده مهرباني مهرباني پولیس. السلام علیکم.